سلامونه او نیکې هیلې مو یو ځل بیا ملګرو ومنئ په دې هیله چې تاسو به راته روغ جوړ او د صحت او عافیت کلي به مو پر تن وي. دوستانو زه یم هلال خوستی د هلال ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه یو ځل بیا ملګرو تاسو ته د ډېرو خوندورو په زړه پورې او مهمې ویډیو سره راغلی یم. دوستانو نن ویډیو کې تاسو ته درښیم چې څنګه کولی شئ چې د یوټیوب چینل لپاره بینر جوړ کړو. نو دوستانو انشاءالله دغه ویډیو کې به زه دغه مکمله پروسس تاسو ته ښیم چې څنګه یوټیوب چینل لپاره په خپله باندې یو عکس ایډیټ کولی شو. لکه دلته تاسو ته ښکاري دوستانو دغه ډول عکسونه موږ او تاسو څنګه په خپله باندې ایډیټ کولی شو. نو انشاءالله دغه طریقه به م ټوله تاسو ته وښیم. نو دوستانو د دې لپاره چې تاسو دغه عکسونه په خپله باندې ایډیټ کړئ، دې لپاره به دغه یو اپلیکیشن دی، دلته تاسو ته ښکاري پیکزل اپ. همدغه پیکزل اپلیکیشن لینک به ما تاسو ته ټلګرام چینل کې اچولی وي او ټلګرام لینک چې دی همدې ویډیو ډسکرپشن کې شته. له ټلګرام چینل څخه همدغه اپلیکیشن ځان لپاره ډاونلوډ کولی شئ. نو دوستانو همدغه پیکزل اپ اپلیکیشن به یو ځل تاسو ځان لپاره ډاونلوډ کړئ او نور به عکس پکې ایډیټ کړئ. نو دوستانو دې لپاره ما دغه عکسونه ایډیټ کړي دي په همدې پیکزل اپ اپلیکیشن کې او دغه طریقه اوس تاسو ته ښیمه. د دې لپاره ملګرو چې تاسو ته دغه طریقه نوره هم اسانه وي او تاسو په خپله باندې یو څه جوړ کړئ. نو دې لپاره ملګرو تاسو ته بېلابېل اشکال په تقریبا په 12-14 رنګونو کې ما بېلابېل ټمپلیټ جوړ کړي دي. کولی شئ همدغه عکسونه تیار جوړ شوي عکسونه زموږ له ټلګرام چینل څخه ترلاسه کړئ. یوازې عکس او چینل نوم پکې ولیکئ، نور هر څه ما ایډیټ کړي دي او تاسو یې چینل ته اپلوډ کړئ، یوټیوب چینل ته، او تاسو بینر به په همدې ډول راشي. نو دوستانو اوس غواړم چې همدغه یو تیار ټمپلیټ تاسو لپاره ایډیټ کړم. نو دوستانو دې لپاره به تاسو لاندې د شیر بټن چې دی همدې نه به ورته کلیک واخلئ ملګرو او تاسو دغه عکس به پیکزل اپ اپلیکیشن ته شیر کړئ. پیکزل اپ اپلیکیشن ته به ملګرو دغه عکس له دې ځایه شیر کړئ تر څو دغه عکس تاسو ته پیکزل اپ اپلیکیشن کې راشي. دوستانو دلته لږ صبر کوم، همدغه عکس چې دی ملګرو همدلته اوس راغی. لاندې ټیک مار بټن تاسو ته ښکاري، همدې نه به ورته کلیک واخلئ. اوس دلته تاسو ته ملګرو ښکاري چې زموږ عکس چې دی پیکزل اپ اپلیکیشن ته راغی. اوس غواړم ملګرو چې دلته یو د منځ کې خالیګاه چې ده د سپین سرکل یا دغه دایره چې ده اوس غواړم چې دې کې زه عکس ولګوم. زه دوستانو له دې ځایه یو عکس ورته رااخلم، دلته تاسو ته ښکاري، او دلته د ګلرۍ څخه همدې بټن ورته کلیک واخلم. اوس یو عکس رااخلم. ښه ملګرو ما همدغه عکس راواخیسته. تاسو چې هر کله دغه عکس راواخیسته له دې وروسته لاندې تاسو ته د سرکل اپشن ښکاري، همدې نه به ورته کلیک واخلئ او دغه به داسې لږ ځلې کوشنی کړئ. یا دوستانو تاسې په همدې حالات پرېږدئ او له هغې وروسته دوستانو تاسو ته لاندې ټیک مار بټن ښکاري، همدې نه به ورته کلیک واخلئ. دوستانو دې نه مو چې هر کله کلیک واخیسته به تاسو لږ داسې کوچنی کړئ تر څو دغه دایرې سره برابر شي. دوستانو همدې سره به یې تاسو داسې برابر کړئ تر څو دغه ستاسو عکس چې دی په ښایسته شکل باندې راشي. نو دوستانو دا مو چې هر کله برابر کړل لاندې تاسو ته د رینج اپشن ښکاري، همدې نه به تاسو کلیک واخلئ او لاندې تاسو ته یوه برخه ښکاري دیوال، همدې نه به ملګرو تاسو کلیک واخلئ او شاوخوا به ډېر ته به یې عکس یو رنګ ورکړئ، مثلا تور وي، سپین وي، هر ډول رنګ چې وي تاسو د عکس به ډېر ته ورکولی شئ. نو دوستانو زه به دغه سپین رنګ ورکړم او دیوال له دې ځایه تاسو غټولی او کمولی هم شئ. نو دوستانو زه به یې فلحال په 2 کې پرېږدم تر څو دا غټ ښکاره نه شي. نو دوستانو له هغې وروسته تاسو ته د چینل نوم چې دی هغه به هم تاسو لیکئ. د چینل نوم لپاره به دوستانو تاسو ته همدې بټن باندې ورته کلیک واخلئ او دلته په لیکنه باندې به تاسو ورته کلیک واخلئ او دلته تاسو تغیرول همدې اپشن به ورته کلیک واخلئ او دلته به تاسو دغه ډیلیټ کړئ او پر ځای به یې تاسو خپل نوم ولیکئ د چینل. دوستانو زه ورته لیکم هلال ټیکنیکل. دوستانو همدغه نوم به ولیکئ. له هغې وروسته پورته تاسو ته منم اپشن ښکاري، همدې نه به ورته کلیک واخلئ. دوستانو دې نه مو چې هر کله کلیک واخیسته دلته دغه نوم چې دی دا به م لږ داسې کوچنی کړئ تر څو د پورته خالیګاه کې تاسو ته ښکاره شي. دوستانو دغه به داسې ښایسته ورسره برابر کړئ تر څو دغه نوم چې دی همدې ځای کې ځای شي. له هغې وروسته دوستانو تاسو ته لاندې سټایل اپشن ښکاري، د بي باندې به ورته کلیک واخلئ او دغه به بولډ کړئ او له هغې وروسته لیکباڼې دوستانو تاسو ته دلته فونټونه هم ورکولی چې کوم رنګ یې تاسو غواړئ، کوم شکل کې وبخښئ دوستانو دغه نوم باید د چینل نوم باید په کوم سټایل کې وي، نورمال باید وي، غاټ باید وي، څه ډول وي. نو دوستانو تاسو همدغه له دې ځایه لیکباڼې څخه همدغه هم تغیرولی شئ. نو دوستانو له هغې وروسته ښه دوستانو له دې وروسته که تاسو غواړئ چې دغه نور ایډیټ ترسره کړئ
او هغه هم تاسو ترسره کولی شئ. خو نو ملګرو دا چې ما تاسو لپاره دا په ډېر خوارۍ سره همدغه عکسونه جوړ کړي تیار یوازې تاسو عکس پکې واچوئ نور مې هر څه ستاسو لپاره ایډیټ کړي دي. نو دوستانو دې کې به تاسو نور اضافي ایډیټ نه ترسره کوئ ځکه بیا د عکس سټایل چې دی دا خرابېږي. نو دوستانو دلته یوه اضافي برخه ښکاري پورته او لاندې همدغه برخه چې ده د په بنر کې نه راځي او د یوازې همدغه عکس چې دی دلته تاسو ته ښکاري همدغه ټول عکس کې راځي د اضافي برخه نه راځي. نو ملګرو تاسو کوشش وکړئ همدغه ډول عکسونه ځان لپاره جوړ کړئ او کوشش وکړئ همدا ډول یوازې نوم او عکس پکې واچوئ نور مې ستاسو لپاره ایډیټ کړي دي. نو دوستانو له هغې وروسته تاسو چې هر کله نوم او عکس ولګولو پورته تاسو ته ډاونلوډ اپشن راځي همدې نه به ورته کلیک واخلئ او دلته عکس په شکل ثبتول همدې نه به ورته کلیک واخلئ ملګرو. دې نه مو هر کله چې دوستانو کلیک واخیسته دلته به اوس تاسو همدې ځای کې به تاسو کلیک واخلئ او دلته تاسو ته یو جی پی جي او بل پي ان جي. نو دوستانو د بنر لپاره به تاسو د دوهم پي ان جي انتخاب کړئ او له هغې وروسته به ملګرو تاسو د تلیفون په حافظه کې ثبتول همدې بټن به ورته کلیک واخلئ او تاسو عکس به د موبایل ګلرۍ ته سیو شي. نو دوستانو اوس زه غواړم چې دغه عکس موبایل ګلرۍ کې وګورم. نو دوستانو دلته تاسو ته ښکاري چې د زموږ عکس چې دی همدغه عکس چې دی دا د موبایل ګلرۍ ته راغی. نو ملګرو په دې ډول تاسو کولی شئ یو بنر په ډېر کم او لنډ وخت کې د یوټیوب چینل لپاره ډیزاین کړئ. نو دوستانو دا چې همدغه عکسونه دي همدغه ټول عکسونه مې تاسو لپاره تقریبا 12 دانې دي همدغه مې ټول تاسو لپاره ټلګرام چینل کې اچولي دي کولی شئ همدغه ځان لپاره ډاونلوډ کړئ تر څو تاسو په اسانۍ سره یوازې عکس پکې ولګوئ. نو ملګرو انشاءالله دغه کومه پوښتنه او مشکل کولی شئ موږ ته ټلګرام چینل کې کمنټ او میسج وکړئ او انشاءالله موږ به تاسو ته ځواب درکوو. نو ملګرو یوه یادونه بله هم کوم چې د پیکزل اپلیکیشن لینک او همداشانته د دغه عکسونو زیپ فولډر به ما تاسو ته ټلګرام چینل کې اچولی وي کولی شئ ځان لپاره ډاونلوډ کړئ او ټلګرام چینل لینک چې دی همدې ویډیو ډسکرپشن کې شته رسما کولی شئ چې زموږ ټلګرام چینل ته راشئ. نو دوستانو په وروستۍ کې بیا هم هیله کوم چې که زموږ چینل مو نوي سبسکرایب کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د نوو خوندورو ویډیوګانو لپاره ویډیو له خپلو ملګرو سره شیر کړئ. نور د خدای په امان.